جوڑا پہ 1,40,000 دا بس پہلے لوڑا 50,000 روپے والا او پسو دے دا پہ 1,25,000 حضرین السلام علیکم علی حضرت باش استاد پر خدمت کی حاضر دے سربن منڈائی کیو تاسو گور خیبر سوشل ٹی وی نن بمنگ تاسو تے گڑانو مختلف بریڈز خیو کوشش کو چھ مکس گڑان تاسو تو خیو گائے کی بلخیانم یہ کی وطنیانم کرغان ترکیان او غټ سایزونو واړو راځي زمو سره اوسې د سربن منډې دا چکر لګو سینز لګو ګورې تا لګیاري راغي په وړې کې کار کوي خېسته کوي څوک وړې کټ کوي څوک پکې ګومنځي وي تاسو دا انجوای کوي راځي زمو سره اوسې د منډې دا چکر مونږ لګو دا دانه پوسو دا بس پہلا لوړه 50,000 روپیا باندې دانه جوڑا پلاٹ سو 25,000 او جی یو یو داس خرصو خو یو یو گران خرصو 32,000 30,000 28,000 کنه او دا غټ غټ پسو د دې خو بیا 55 کو فینل 45,000 ور 40,000 روپے باندې دا ور کو دا غټ ته پټولو کی او دا وو میاشتو دی او دا غز دا نور بچیم دی را سره دا نور پسو دی دا نور دا نه 40,000 نور 40,000 دا غټ بیا دی نور نه پسایس کی غټ او ډیر غټ دی دا فرق پکشته دا و دانی د دونی مو میاشتو دی او هغه سلورو میا شو لکه فرق ډیر دی کنه خو اصل سی ثوابه اصل نمبر اونو ما تو نوم می محمد بلال او رابطه نمبر واتس اپ چې ګم دې 0325 83 55 479 دا می واتس اپ نمبر دې 15 بیت دې وګا جوړه د دوانو ا دوانو د سو می شتو دي دا به درو می شتو دا د درو می شتو دي او 15 بیت باندې دوانو وای بچی دي دا بلخیری او دغم دي بچی دی. پدا سره دو بچی دی او بلخیر نسل له او په 15,000 روپۍ د درې وانه ورکې د بچو سره دا پیس کی او جی او جی پیس کی غيام پوری پیس مزيري او جی دا سالوي 15 مختلف دي او بلخی نسل دي دا بلخی ډیر خلک خوخي او جی اولی نه خمر دي دا نسل دي څه نسل دي ثوابي والو کې ودي کې څه فرق دی وي ثوابي نسل دي کم دي ثوابي والو کوي نیم سره زکی اللہ نمبر 0317 95 483 دیکھ زما خلا غٹ ہاں غٹ غٹ خدا بلخیر ہے ہاں دا بلخیر او پسو دے دا پ 1,25,000 1,25,000 او دسی بیا دا یو دا پ 1,10,000 1,10,000 دا خدا غینه واڑی دی کنا دا واڑی دا پسو دی دا پ 15 پتے هغه په دوکم اویا دا چې د سور دا په دوکم اویا دی دا په 15 پتے دی دا په سایز کې دا غنې وړ دي بیا په دا وطنې دي دا وطنې ده دا ګړ ده نه نه ګړ ده ګړ دی دا په سورې دا په درش پېت درش پېت صحیح شو ناظرین تاسو کته لګړ ګډان په کېم دي او واړ په کېم دي بلخیان دي تاسو نوم سره ظفر نمبر 0305 19 577 40 دلته کې اوسېږي کې معلوم دلته ها هم دلته کې ټلیفون نو تاسو کیو تلې گئی ولې نه لګو چې باری کاسي او پیزو نه ولې صحیح شو بلخی نسل دې کرغو کرغو او دا پسوې د خیر سره دا 31 یو لاک 10,000 روپۍ دې دې کې پسو مرو وزن یار تقریبا ان شاء الله دې کې بشپېته کیلو پاکه غوخې بیا دا دویم یو خبر ادوانو یو لاک 10,000 روپۍ دا مخامخ وته نه دا ارزان دې 15,000 روپۍ وته نه او دا 15,000 روپۍ او دا سیده نورم تاسو
بالکل انور میلا کم ریٹ والی واڑی واڑی اپ 45000 روپے دانے دا واڑا زیادہ تور گڑ چھ دے دا سر لگا تور گا 15000 روپے دیکھ ریٹ خوب ہوتا کوئی ہاں بالکل جی ریٹ پکو انشاء اللہ دیکھ بل 15000 ریٹ او درکو بے خڑے دا کو تاسو پمنڈے بالکل بالکل نہ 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 بس یو منڈے کے سوالو بلی تے یو بلی نیرا اور بلی تے یو اللہ پاک پکلے شلو بے من کیو بس او ان لائن ہم ٹیلی فون بالکل بالکل ان لائن ہم ہاں بالکل جما جی ہم جی دلیل ہمارا 0333 93 36 077 نمبر میرے پدی واٹس اپ دے اچھا تو سی گئی زو خود جی 400 کے اسے گما ڈبل خیر ڈبل خیر ہاں جی واخی کڑی ہاں جی بھیا ہڑے رکھو مجھے خرچ بھی ان 80000 روپے 80000 روپے سہیل نمبر 0338319566 دا نمبر دے استا گڑن کم علاقے دی دادی وزیرستان دادی وزیرستان گڑان دی ٹول نران دی ٹول نران ناظرین کتا سو غواړی چې وطنیان واخلې د وزیرستان بنو د سایډ گڑان نو د تاسو ته مونږ خو دا دانه پوسور بې جان دا دانه 15000 سلویر زرا نه ارزانه پکې پوسور ارزانه پکې سلویر زرا زیات ارزانه سلویر زرا سیدا او بیا پسې ګرانی ګرورو او زه بیا ورورو ګرانی په مطلب ټول نارزان پکې په سلویر زرا روپې دي دا سلویر زرا ولا بوسمره کیلو یار خو نه دا ممر ته کلوم نه دي خرج کړی ها او ته پوره اندازه نه لګي نه بلل د سینز دي تاسو ته مونږ خو ناظرین دا دور ګډان دا بیا په 20000 15000 هغه چې دی بیا لغټي واله غټي ا تاسو نوم سره یو نمبر مانو احمد نمبر دې سره نمبر 03 22 62 54 82 تاسو غدل ته منډای کې اوسېږئ که عمر دلی اوسې د دیو ګډان چې دی تاسو ته دلته 24 غنټې هم ملاوي دي شي که تاسو منډای ته راځئ نو هم دیو ملاويږي که تاسو ټلیفون کوئ ورته نو هم ورسره خپل رابطه کولی شئ او چې پیسې ورکوئ نو درته به درلیږي هم که نه هو به دیو دلته وي او دا تاسو ته سینز مونږ ښیو ماشاءالله ښه کافي مال راغلی دی هر قسم ګډان راغلي دي تاسو وګورئ چای کې بلخیان هم دي وطنیان هم دي او اغاړي ته واګانې هم دي او میخې هم دي سخي هم دي دا د سربن منډۍ باړه روډ نظاري دي تاسو یې کوئ روژه را روانه ده څوک د روژې نه مخکې خریداري کوي غټ اختر دپاره څوک د روژې نه پس کوي د چا سره ځئ نو هغه اوس نه اخلي دا جوړه ورکې که یو یو هم ورکوم جوړه هم ورکوم دا په څومره جوړه جوړه په 1,40,000 یو لک سلویغ زر روپۍ باندې جوړه ده او دا غخونه کړي نه د کال دی او هغه د شپږو میاشتو تور په څو ورکه یوازې دا یوازې 15,000 هغه به 15,000 هغه به 15,000 صحیح شو بلخي دي که نه بلخي نوم را ته ووایه نمبر پیلام احمد 0333-95-692 شب قدری دي شب قدر والا دي صحیح شو او دانه په څو ده دا دا خو جی 40,000 وی سلویغ زره دا دام سلویغ زره او جی دام سلویغ زره بس آغا دا دری وانو یو دا سلویغ زر رو پیل دیکی بس سمر رایتی دیکی با انشاءاللہ چی اخیری بر پیل کی سزار رو پیل دیکی بس سمر وقعی دیکی بس اپی وقعی 27 کلو 27 کلو وقع بای و 35,000 کی بچی گوی آو جی او وطنیان دی وطنیان دی جی دا سنگ خلق پیجنی چی دیکی دومر وقعا دیزن دا شکاس ہوئی دلتا چی مون پر املاو تا لاس کی گی دی دی پتا لی جی اچھا ہاں واہ دلتا املاکی خود دی صرف دا اڈو کی رازی اڈو کی رازی دا بس سودا گر سڑی تا پتا لی پتا ہوتا لگی چی دا سومر وقعا دی تی دا ہمون دا وزن پی ساب وقعا دا صرف دا یہ وطنو کاروبار دی وطنو دا غدوارا کم دی با دا پسود دی دا دانو دی 30,000 ہوئی ها خيري لك او ده دغه 35,000 فيكس تاسو نوم نمبر خلوای زما نوم یاسر ده او نمبر مې 0336 1900794 په ټلیفون درته وکي نو ته لګې انشاء الله انشاء الله ولې دې غاخ کړی او غاخ کړی اوسو دې دا 25,000 به یکو 30,000 روپۍ بل خیر او نوم سره نمبر مولا نوم دې او شقه درین نمبر او نمبر 0332-90-132 دا دانه په سوله دا ګډان دا چې کوم دی دا شپږو دانې مادیانی دي کنه او چې مادیانی دي کسابې د لالي د پاره دي دا 45,000 روپۍ دانه ده خو دا مادیانی دي ګړي دي په 15,000 روپۍ باندې دانه ده او دې لنګون کړی دی نه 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 دي کړی ورې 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 دي لنګون نه دی کړی وسره خو کې دا چيلي په سوري دی چيلي مختلف دي 35,000-40,000 ارزان به کم وي ارزان پکې دا یې دا سولا سولا 14,000 روپۍ دی ورکوټه
اور سائز کی دا نر دے ادا نور چلی چلی کی گرام بیا کم دے دو ٹول نہ گرام بیا گا ڈالر دے 48000 روپے دا یا گڈ بکری ہاں نہ دا مخ مخ چلی پے دا سی کم دی دا 41000 روپے ہاں یو سل 1000 روپے باندې دا چلی دی مخ مخ ہوتے گڑی دی نو تاسو خو خی تاسو نو نمبر اما صرف نمبر 0325-98-24-390 امید ہے چی دا خبر سوشل ٹی وی دا ویڈیو ساسو خوخشی دا شیئر کوئی لائک کوئی او بل آئیکن ضرور پریس کوئی تاسو فرش نوٹفیکیشن را دی فرش ویڈیو گانی برا دی نام رضا علی حضرت باشا ساسو نجات وردی بلی اللہ پاک